د مؤمنانو چې کوم درې صفات 15 صفات بیان شو باقي کې لومبي صفات چې کوم بیان شو داغي تعلق د مؤمن قلب سره دی زړه سره دی د الله خوف زړه کې راتلل او زړه کې چې د ایمان زیاتېدل او پزړه کې د الله تبارک وتعالى په ذات باندې توکل کول د دې درو تعلق د انسان قلب سره دی او دویم نمبر باندې چې کوم اعمال دي داغي تعلق د انسان بدن سره دی چې هغه ته منځ وي بدني اعمال زړه سره د مؤمن ظاهري اندامونه هم د الله جل شانه د حکم په وړاندې به ټیټي او دریم هغه اعمال دي چې داغي تعلق د انسان مال سره دی چې دی خپل مال د الله په لار کې خرج کړي نو دغه د 15 صفاتو نه بعد الله تبارک وتعالى د غزوه بدر چې کوم د حق او د باطل په منځ کې د فیصلي معرکه او رضوه داغي بیان فرمایي او فرمایي چې سرنګي د الله محبوب پیغمبر صلی الله علیه وسلم ستا رب چې د تر وستلی ستا د کورنا په حق سره بشکه د مؤمنانو یو جماعت چې دا شی نه خو خو چیرې دومره لوی لخر سره بسرنګي مقابله کې دي شي او دی به تاسو سره بحث کولو لګیاو او دوی ته داسې محسوسیدل لکه چې مرګ طرف ته چې انسان راکاږي او دوی چې دې قتل ورته او چې کله الله تبارک وتعالى تاسو را د دوه لخرونو وعده کړی و یو لخر هغه تجارتی مالو او بل لخر چې هغه د مکی د مشرکینو چې کوم د اصلحینا برپور قافله و د دوه لخر وی او د مسلمانانو خواهش دا و چې زموږ مقابله د تجارتی قافلې سره راشي نو هغه سره افراد کم دي او اسلحه دومره ورسره نشته دي نو سره مقابله وشي خدای الله تبارک وتعالى ذات دا فیصله کړی و چې د مؤمنانو او د مسلمانانو مقابله به هغه لخر سره کېږي چې هغوی د اصلحینا برپور ډک دي او په تعداد کې د مسلمانانو د 3 ګونه زیات دي یو طرف ته 300 او بل طرف ته 1000 او الله تبارک وتعالى دا غختل چې نن ورځ باندې حق هغه ثابت شي او د باطل جړې کټ کړي شي حق ثابت شي او اختیار غالب شي او باطل چې دی هغه مغلوب شي نو دغه د غزوه بدر هغه واقعیا ذکر کړي کما اخرجک لک څنګه چې رويستلی ته ربک استرب من بیتک استاد کورنا بالحق په حق سره وان فريقا بشک یویدلی من المؤمنین د مؤمنانو لکارهون دا خبره نخو خولا یجادلونک دوی تاسو سره جګړه کوله فی الحق پسم خبره کی بعدما تبینا پس د دینه چې ښکارا شوی ودا کانما یساقون لکه چې دوی شړل شي ال الموت مرګ طرف ته وهم ينظرون او دی ګوري واذ يعدكم الله او هر کله چې وعده کوله تاسو سره الله جل شانه احدى الطائفتين یوپ دو ډلو کې انها لكم چې هغه وي تاسو د پاره هغه سره تاسو مقابله وتودون او تاسو غختله ان غیر ذات الشوکتی چې کم ټولې به وسلې وي بغیر د اسلحې نه وي تكون لكم چې هغه وي تاسو د پاره چې هغه سره تاسو مقابله راشي ويريد الله او غختلی الله جل شانه ان يحق الحق چې ثابت کړي حق بکلماته په خپل حکم سره ويقطع او پریکړي دابر الكافرين جل د کافرانو ليحق الحق چې ثابت کړي د اختیار ويبطل الباطل او رکړي درو ولو كره المجرمون اگر که ناخوخ غني دا مجرمان خلق نو غزوه بدر طرف ته جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم بنفس نفیس تشریف یوړو
300 صحابه کرام او یو څو توري او درې سلور اسپي او یو څو زري او اکثر صحابه کرام سره لرګي او چا سره لخته چا سره سشي او دغه شانتي د پیزار نه د اسلحې نه د هر اعتبار سره د خوراک نه کمزوري بل طرف ته تمام تر جنگي ضرورياتنا भरपूर هغه 1000 تعداد د مشرکین کما اخرجک ربک من بیتک بالحق حق سره وستل ځکه مقصد د حق غلبه وا وان فريقا من المؤمنين د مؤمنانو د صحابه کرامو یو جماعت چې لکارهون دا شی نه خوخو ځکه چې مقابله برابر نه و یجادلونک فی الحق بعدما تبین د حق مبارک دي تاسو ردوی بحث کوله مؤمنان قران کریم ورته مؤمنان وای ځکه اخلاص سره د دوی دا مشوره و چې یو طرف ته تعداد کم دی او بل طرف ته ډیر زیات دی 3 ګونه زیات د مشرکین تعداد نو لہذا د مؤمنانو خواهش دا چې کم تجارتي قافله ده چې دوی سره زموږ جنگ راشي او د اسلحې نه چې کم ډک هغه د قافله د مشرکینو ده دوی سره موږ مخامخ نشو اول د تجارتي قافلې باندې غالب شو او د اسلحې په اعتبار سره د مال او دولت په اعتبار سره او معاشي په اعتبار سره موږ مستحکم شو او هغه نه بعد چې د موږ د اسلحې ولا چې کوم لخر دی هغه سره چې جنگ راشي نو بیا خیر دی خو چې اول زموږ مقابله چې دی د تجارتي قافلې سره راشي الله جل شانه فرمایي چې ويريد الله ان يحق الحق بكلماته الله رب العالمین دا فیصله کړی و چې زما د محبوب پیغمبر دغه قلیل جماعت کم من فئه قلیله غلبت فئه كثيره باذن الله همیشه قلیل تعداد چې دی په اکثر باندې غالب راځي باذن الله د الله په حکم سره او چې کله یو مؤمن په حق باندې وي اخلاص سره وي الله تبارک وتعالى اغسی غلبه او فتح او کامیابی ورکړي چې کله څنګه غزوه بدر کې ورکړو کما اخرجک ربک څنګه چې روستلی ته رب استا من بیتک استا د کورنا بالحق په حق سره وان فريقا بشک یوی دلی من المؤمنین د مؤمنانو لکارهون نخوله یجادلونک دوی تاسو سره جګړه کوله فی الحق پسم خبره کی بعد ما تبینا پس د دینه چې اخکار شوی و کانما یساقون لك چې دوی شړل شي للموت مر طرف ته وهم ينظرون او دوی ګوري واذ يعدكم الله او هر کله چې وعده کوله تاسو سره الله جل شانه اذ احدى الطائفتين پيو دو ډلو انها لكم چې هغه به تاسو سره به هغه جنگ کی وتودون او تاسو غختله ان غیر ذات الشوکتی چې کوم ټوله به وسلې دي تكون لكم چې هغه به تاسو لپاره په مقابله کې ويريد الله او غختلی الله جل شانه ان يحق الحق چې ثابت کړي حق بکلماتي په خپل حکم سره ويقطع دابر الكافرين او پرې کړي جړ د کافرانو ليحق الحق چې ثابت کړي اختیار ويبطل الباطل او رکړي دروغ ولو كره المجرمون اگر کنا ناخوخ غړل دا مجرمان خلق ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم